السلام علیکم مرګورو څنګه یاست په خیر یاست خیرت یې ښه یاست خدای دې وکړي روغ او جوړ به یاست تاسو ته به شاید در معلومي پر سوشل میډیا باندې هر وخت موږ تاسو ته لایو راځو او د افغان کډوالو په خدمت کې شپه او ورځ لګیا یو نو نن دویمه ورځ ده چې پر یو وار خو موږ ټلیفون ته ورخلاصیږو نو چې ورخلاصو چې ټلیفون وګورو د هرې خوا ایډیوې را روانې دي چې کوم ظلم او د یو پښتني خور سره سوی دی نو دومره غټ ظلم چې په تاریخ کې نه دی سوی لکه د کچې ډاکوګان چې د پښتانه قام سره څومره راخستې ده یا څومره ظلم سره کوي یا څومره ظلمونه سره کړي دي دا به نو اوس هغه خلکو ته ورمعلومیږي چې یا په سند کې پښتانه پراته دي یا ودې ته ورنږدې خلک دي دا در موږ هغو خلکو ته ډېر ورمعلومیږي نو کوم ظلم چې دوی روان کړی دی اول خو په کار دا دی چې په کراچي کې ماشاءالله دي پښتانه بیخي ډېر دي په لکو نه په کروړو دي او بیا زه د سویل افریدي وزیراعلی چې هغه د پی ټی آی سره تعلق لري دغه رقم د پی ټی ایم مشران دغه رقم د نیشنل د پارټي مشران دغه رقم ملي مشر محمود خان دغه رقم د جمعیت پارټي مشران کارکنان یاندې قبایلي مشران په کار دا دی چې د بلوچستان وزیراعلی ته کښیني چې وزیراعلی ته دا خبره وکړي چې دا کم کار سوی دی د دې سزا به څه شي د دې سزا به څه شي د دې سزا حلیمان صاحبان وایي چې د دې سزا به مرګ دا که په قانون کې که په آیین کې چې پر یو زنانه د پښتانه خبره هلته پرېږده په اسلام په مسلماني کې یعنې چې یو انسان ناکه مړ کې دی دې لکه ګرد دنیا سي مړه کې او د یو انسان بچاو وکړي دی دې لکه ګرد دنیا سي بچاو کې اوس د دې د مرګ یعنې دومره غټه بې عزتیا بیا پر سوشل میډیا چې یو خور یو مور ژاړي او چې کوم لفظونه دې استعمال کړي دي دا خو په مسلماني کې د برداشت باید نه لري دا که اوس د یو سندي سره دا عمل سوی وای دا که اوس بل د هر قوم سره سوی وای د پښتانه قوم سره نه یعنې په دې وطن کې ډېر کم خلک څوک دي ډېر کم خلک تاسو ته معلومیږي یا نه معلومیږي په دې وطن کې کم خلک چې دي یا عیسایان دي یا هندوان دي یا سیکان دي دا ډېر کم خلک دي که دغه عمل د دې خلکو سره سوی وای تاسو به حالات لیدلی وای چې بیا څه کېدل بیا پښتون قوم یعنې افغان قوم دومره پروت دی چې په دغه پاکستان کې چې بل قوم نسته دومره زیات پروت دی نه زه خپلو پښتنو ته وایم چې یا چا اعلانونه کړي دي یا پر سوشل میډیا باندې کم ملګري ایډیوې کړي دي چې موږ ولاړ بالکل ولس هر وخت موږ ته ساعت راکړی دی هر مشر ته یې ساعت ورکړی دی په ولس کې یوه کمزوري نسته په ولس کې هر څه سته که په شپه وغواړې که په ورځ ولس تیار دی خو بیا زه دا وایم موږ پر ډېرو کچم ځکو ګرځېدلي چې بیا کم په کچم ځکه کې بیا هغه کچم ځکه باندې لږ حالات خراب سي بیا ډېره کمی عجزانو ډېره کمی خو زه دا یوه خبره کوم چې دا مشران دا سبا سره کښېنئ یو کمیټۍ جوړه سي چې کوم ملګرو ورنږدې دي په کراچي کې بیخي په کروړو پښتانه سته مشران سته دا یې نسي نسته په کار دا دی چې ودې ته کمیټۍ جوړه سي ډېرک عجیب سي دی ایجد دی وزیراعلی دی ډېرک سمبلۍ مخله ورسي چې دا څه سول
دا څه سول، دا ماته را پیدا که، حکومت دی، ریاست دی، ورسه ورته کښېنه. دا به تا لره داسې راولي په زور د خدای چې الله یو د شریک نه لري. دا سوي دي. بیا پر سوشل میډیا موږ دا یوه خبره واضح کوو چې بالکل که دولت خان دی، که بل ورور دی، که بل ورور دی چې ویډیو کوي، په کار دا دی چې څوک په دا خپلو ویډیو کې ډېر احتیاط وکړي. زما او ستا وینه د زما او ستا تن دی، که کمانډران دي، که مشران دي، که قبایلي مشران دي، که سیاسیان دي، که هر څوک دي، خو بیا هم نوم د نامه نه پرې کېږي. هغه یوه خبره چې تا کړې ده چې دا د پښتانه قام یا د افغان قام یو بې عزتیا سوې ده، نو په کار دا دی چې په دا کې سره ملګري سو، پر شا نه سو لاړ. ګوره دې خبرې ته بیا نو په کار دا دی چې څوک ټارګټ نه سي. زما د خبرې مقصد دا دی چې دا د مجبورۍ حالات دی، د مجبورۍ مقام دی. په داسې حالاتو کې باید چې ډېر نارمل په یو داسې طریقه کار وسي چې هغه کې هر مشر، هر سیاسي، هر ځوان په دا کې خپله حصه واخلي او په دا کې خپل غیرت ښکاره کړي. په دا کې که څوک په شهادت ورسېږم یو مشکل نشته، یو مشکل نشته چې یو ظالم ظلم کوي، یو ظالم کفر کوي، یو ظالم، یو بې شرمه، یو بې ضمیره داسې کارونه کوي، بالکل د هغو مرګ روا دی، د هغو خون روا دی. د هغو سره که په مقابله کې راسي صفا جنتي، بیا یو مشکل نشته. خو دا درته وایم دا دوه اپشنه به تا ته خامخا ایښودل کېږي. د قام، د وطن، د علاقې، سپین ږیري، مرکې، دا شیان به ډېر کېږي. لټچار به کېږي، حکومت به راوځي چې دا موږ په خبرو حل کوو او دا کوو او دا کوو، موږ اکشن اخلو، پلانه ده، بستانه ده. خو در ګردو بهتره دا ده اوس غټ غټ ګوندونه شته، ډېر غټ ګوندونه شته. پی ټي ایم ځوانان، د پی ټي آی، ما تا ته ګړی مخکې مو وویل چې د پښتونخوا مشر محمود خان، دغسې مشر منظور پښتون، دغسې د سیل افریدي نر سړی دی. یعنې در دغه پورې چې د اوازونه ورسېږي، دا وزیر اعلی د بلوچستان وزیر اعلی ته کښېني، دا خلک یو کمیټۍ جوړه سي چې ورسي و دې خلکو ته کښېني چې وروره ته په موږ څه کوې؟ څنګه پر دې خو نور دلیل نه دی په کار. سړی پر دې که څه دلیل ووایي، ډېرک اکشن پر واخلي. دا خو ورک خلک نه دي، خو هغه زنانه وایي چې مثال 100 روپۍ یې واخیستلې، دا خو معلوم خلک دي، دا خو ورک خلک نه دي. بیا ته زه د سن و سرکار تاریانې اخیستی یم چې ته پر دې اکشن څنګه نه اخلې؟ ته پر دا د سوشل میډیا باندې ته د حالات وګوره، د حالات کومې خواته بیایې. یعنې دا اوس که یوه ده، خو موږ به ګسر پر دې څه ونه وایو. څو سوي دي، څو به نورې کېږي، څو به د دې مابعده نورې کېږي. تاسو عزیزانو، دلته چې موږ په کوم خدمت کې لګیا یا کوم افغان کډوال چې څومره ظلمونه ورسره سوي دي، په تاریخ کې د چا سره نه دي سوي. تاسو وګورئ، تاسو اوس دا سوشل میډیا باندې به شاید دای ملګري چې ما به وینې په دې شانو به خبرې ته ورسه سکر سن. یعنې په هر ضلع کې په جیلو کې زموږ زنانې اوس هم ناستې دي، کډې کللي دي په افغانستان کې. کوچني ماشومان، سپین ږیري او ځوانان اوس هم په جیلو کې ناست دي. کوم ظلم زموږ سره نه دی سوی، یعنې کومه خوا زموږ سره نه ده سوې. داسې شی نه دی پاته سوی عزیزان، داسې ظلم نه دی پاته سوی، داسې بې عزتیا نه ده پاته سوې چې موږ ته نه ده را رسېدلې، په یوه نامه، په بل نامه، په یوه نامه، په بل نامه. د دې وجه څه شته؟ زه پر تا لګېږم، ته پر ما لګېږې. زه وایم زه ښه سړی یم، ته بد سړی یې. ته وا ته بد سړی یې، زه ښه سړی یم. د دې وجه دغه ده. نن چې پر تا باندې راغله، زه چکچکې کوم، زه لاسونه ټکوم چې ډېر ښه دی، د دا وکړو، د دا وکړو. که پر ما راسي، ته لاسونه ټکوې. که ما او تا سره یو وای، که ما او تا سره یو هډ وای، بیا دا کیسې نه راتلې. په والله که دا کیسې راغلي وای، موږ کتلي دي عزیزانو، موږ ته هر سره معلومېږي. موږ په دا غره کې یوه میاشت 5 شپې ناست، پر چش ناست، د قام پر عزت راوتلي وو، پر ناموس راوتلي وو. مګر برته د وطن د علاقې خلک چې په کوم الفاظو موږ ته ګایېدل، یا موږ ته کومې دمکۍ راکولې، یا پر موږ کومې اصلې استعمالولې، یعنې کومې عربې، په کروړو پیسې، په عربو پیسې. او هره شپه مې دا ویډیو هم کول،
مال پر کور یو ماجت راغی پر ماجت یو نفر راکړي خري کې موږ 10 نفره وڅو 10 نفره ډل بندین نشکی راځه پسې در کوټې در کلاسې پلا در ژوبه در ارنایي در کلاسې پلا در پښنه در کوچلاغه در میزې اډې در عبدالله خانه چې دا ټوټل حکومت یې راایستلی و 11 ګنټې پر موږ وجنګېدی څو 11 ګنټې دا ما ګړی مخکې وویلې چې موږ پر ډېرو کچم ځکو ګرځېدلي دا حالتونه ټوله موږ لیدلي دي سړی چې هر قدم اخلي داسې قدم به اخلي چې ستا په وس کې عزیزانو زه یوه خبره درته کوم په تاریخ کې دومره ګیلمن چې شهید سلو په تاریخ کې دغونه پښتانه نو راټول سوي لکه عثمان لالا لکه ګیلمن شهید په لکو انسانان بیا 80 نفره کمیټه جوړه سوه څو 80 نفره کمیټه په 80 نفرو کې 1 2 یا 3 چلو دا 5 و دې 5 ته دا دغه ورپرېښو 5 اویا نفره ځین سیټ ته سلو دا 5 به بیا څه وکړي دا 5 خو بیا هېڅ نشي کولی 5 اویا ذمهواره خلک زندهی سو نن سبا دښمن ډېر چالاکه دی په هر خبره کې به سوچ کوي په هر کار کې به سوچ کوي چې څومره دې وسې څومره دې زوري در کوم هدفه پورې ځان رسوی سه په خپل زور په خپل طاقت هغه کار به کوي هغه کار به عملي کوي ستا سره ایمان در سره دی ستا پر سر هغه الله دی نو عزیزانو زړه مې درد کوي چې دا ټلیفون ته ورخلاص نه وي په خدای که ورخلاص شي 24 ګنټې جنازې د شپې پر 3 بجې هم راشي او کډوال دي پر 12 بجې هم کډه راشي زنانې ماشومان تاسو ولیدله بله اوس په کوچلاک کې اکسیډنټ سوی 2 زنانې په شهادت رسېدلي ماشومان د سپین ږیرو لاسونه مات پښې ماتې یاندې څه به ووایم نو ملګرو ډېر مې زړه درد کوي په خدای باور وکړئ چې د ژوند د سمې خوا راوګرځېدل د ژوند په قسم د خوا راوګرځېدل چې خدایه بس مرګ راکړي یعنې دومره په کروړو انسانان او نن ماته نن سندی پر ما بدماشي کوي یا پر ما نن پنجاپۍ چې هغو ته د مذهب لار ما ورښولې ده و ده ته ما قبله المر ورښولی دی نن دی پر ما باندې بدماشي کوي نن دی ما وژني نن د زه غلام جوړ کړی یم څه به ووایه عزیزانو د خوله مې نورې خبرې وشي نور وخت مې نه اخلم نور مې پر خدای سپارم دا خبرې عملي کوي په دنیا کې زه دا یوه خبره درته کوم چې په وسه دې پوره هغه کار کوئ چې په وسه مې دا خلک چې دي چې دا کم کار یې کړی دی دا په مسلماني کې چا نه دی کړی یو خو د پښتانه پیټ خلک پښتون یادوي نه په مسلماني کې چا نه دی کړی دا په کار دا دی ما درته وویل چې دغه مشران په اعتماد کې نه واخلي دغه مشران چې دا د سره ودرېدل زما دې په ذاته خدای قسم چې دا ټوله سن درته پر سجده شي تا خو یوه بیا ولیده زما دې په ذاته خدای قسم 200 یې راوله 100 یې راوله 300 یې راوله یوه بېعزتیا مو ورسوه کښېنوه چې زه ستا یوه بیا ولیده 300 یې راوله دا وډېره ده یې راوله طریقې سته پښتانه دومره خوار نه دي نه دومره کمزوري دي پښتانه د پښتنو پوښتنه ته وکړه نو نور وخت مې نه اخلم عزیزانو نور مې پر خدای سپارم یو جان مننه دغه ویډیو در سره شیر کړئ چې در دوی در وزیراعلی و در دوی در آی جي و در دوی در کور کمانډره در دوی در آی جي پسې چې در هغو پورې دا ویډیو ورسېږي چې زموږ د طرفه څه زموږ دغه بس دا پیغام دی چې د دې سزا چې شته ستا په قانون ستا په آیین کې په اسلام کې په شریعت کې د دې سزا به څه شي د دې کور راوارېده د دې که کوچنی دی که لوی دی دا به بس ختمه نور مې پر خدای سپارم ډېره مننه کور وده